تهجد ډیر ثواب لري تهجد من دومره ثواب لري د الله رسول فرمایي الله رب العزت اول اسمان تراش چې څنګه د الله سره شای د الله سي داسې نیولې چې شواړي بیماری صحت غواړي قرضدار خلاصون غواړي بے روزگار روزگار غواړي مشکلات کې مشکل لري کې د غواړي د الله رسول فرمایي الله تر سحر العصر ته نیولې او بل الله رسول فرمایي الله ته هغه څوک ډیر خوند ورکوي چې ټول بده دي او یو سړی د الله په دربار کې ناشتي دعا کوي ذکر کوي فکر کوي تلاوت کوي او داغه څه مطلب درس او تدریس لپاره تیاری کوي مطالعه کوي علما د الله په دربار کې دا ډیر محترم دی او ډیر بزرگ دی مشته الله نه رانسب کوي ځکه موږ په ټول شپه په موبایل تیر کو نو بیا الله رب العزت د ګناه څخه مآباد او مفت تهجد نه رانسب کوي او موږ مقصد پرې وز موږ نه دی غوښت چې خدای ما تاجد را نصیب کې موږ نه دی غوښتي دا ابو داود حدیث دی یو سړی رالی شریق نیمه دی شریق بی بی عائشه صدیقه له رالی ورته ویلې ته ما ته دا را وښیه چې پیغمبر علیه السلام مبارک چې د شپې تهجد له راپورته سو فسالتها بما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفتتح اذا حب من الليل فقالت سالتني ورته ویلې ورته ما ته دا را وښیه شریق یو سړی رالی چې هغه عائشه صدیقې ته ویلې ورته ما ته دا را وښیه عام طور به خلک راتلل عائشه صدیقې سوې پوښتنه کوله یا د بلې بیبي څه چې پیغمبر علیه السلام به دا ټیم څه کول دا وخت به څه کول دا عمل به څنګه کوی لکه پیغمبر علیه السلام مبارک څوک مطلب رالی پوښتنه وکړه د عائشه صدیقې څه چې پیغمبر سم مبارک په کور ته رالی اول څه کول عائشة صدیقه ورته ویله رضی الله عنها والاول چې پیغمبر اسلام مبارک کور ته رالی مسواک وای اول مسواک وای او مسواک تازه مسواک چې څومره ګټه لري زوړ مسواک هغه مره تاوان لري موږ خلکو مسواک واخلي به درې میاش په جیب کې اچولې نه په پنځه ورځې کې په درې ورځې کې سر وها بیا تازه کوه بیا سر وها بیا تازه کوه دا رقم راولاړیږي نو تازه مسواک د معدې دپاره د خولې دپاره هغه څه وایي د الله رسول فرمایي چې دغه مسواک چې دی ستا د خولې پاکي ده د الله رضا ده سیسو الله پر راضی کیږي ستا خوله په صفا کیږي نو صفا مسواک دا ضروری دی تازه مسواک دا ضروری دی زوړ مسواک نه نو بیا عائشه صدیقه ورته الاول به د الله رسول مسواک وای دلته دې سړی ورته ویل پیغمبر علی سلام چې بده شپې راپورته سو نو پیغمبر علی سلام مبارک مستحره لار را شو ولیدا کافرانو به ویل ورته وګوري دا پیغمبر علیه الصلاه والسلام و دې مسلمانانو ته لار ورشي چې به داسې استنجا وای بیا د دې ډیره معافي داسې به بولې کوي پیغمبر علیه السلام مبارک ورته ویل صحابه ورته ویل پیغمبر علیه السلام زموږ داسې دی لکه بابا چې خپل اولاد ته لار ورشي دا د بابا شفقت دی مهرباني ده دا بد خبره نه ده نو کده ستاسو منافقت دی چې تاسو دا خبره چې دا کوي نو دې پښتنه وکړه ویل د عائشه صدیقې سره پیغمبر علیه السلام به څه کول پیغمبر علیه السلام په باره کې چې پښتنه وکړه عائشه صدیقې ورته تر نن ورځې چا لمه دا پښتنه نه ده کړې د نن ورځې دا پښتنه لمه چا نه ده کړې نن تا لمه وکړله او که دې صحابي د عائشه صدیقې سره پښتنه نه وای کړې نو بل صحابي شاید نه ده کړې زما او ستا د پیغمبر علیه السلام په مابین کې چې دا خبره واغه به ورکه وای موږ به نه وای خبر چې پیغمبر ګوره عاشقان دي د محمد رسول الله مبارک ډیر عاشقان ډیر لیونسته لیونی نو داسې لیونسته زما ډیر وخت مخکې په یاد دی ډیر وخت مخکې تقریبا 15 کاله مخکې خبره ده یو عالم عالم د عبدالحمید اخونزاده په نامه باندې د قندهار وو اوس هم بچیان شته کله کله هغه سره علاوال وسي یعنی دا دومره زما تر ننه ورځې نه هیریږي چې دا سړی څومره پر شریعت برابر وو دا څومره د قرآن او د حدیث پر رڼا کې پر هغه سنت او پر طریقه باندې برابر وو نو په هغه وخت کې به ویلې چې دا دومره پیغمبر علی السلام پر دومره ګران په پیغمبر علی السلام چې لیونی شو اوس په ظاهره چې زه دا خبره کوم دا ګپه ده په ظاهره دا خبره ګپه ده یو سړی لیونی شو ولې به نه لیونی کیږي یو صحابي په محمد رسول الله مبارک پسې ړنګ سلو داسې د پیغمبر علیه السلام مبارک چې وفات شو دا وشی خوراک نه کوي د پیغمبر علیه السلام په کور کې چې کوم حیوانان وو هغه خوراک پرې شوی نو ولې دا درواغ دی
نخو محمد رسول الله کو حق و سچ و رشتیا خبر ولا مجلی و نیو مرد رو اغزنانی چپ مجد دا پیغمبر علیہ السلام پلار کی شک و شباد نعوذ باللہ ناغلی و نیسوی و پچا پسی و محمد رسول الله مبارک پسی اللہ دے جنت عدن نصیب کی سرد طول اولیاء و بزرگان اللہ والا نو کرے مجد پیغمبر علیہ السلام جون ایت حیثیت نلری اللہ عیاذ باللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجھتا حیثیت نہ لری مجھتا دنیا خبری دیر حیثیت لری نو کدی سیڈی تس بی عیشیت سے پرشتانا نوی کڑے نو دا پیغمبر علیہ السلام دا حالات بیا چا بیا نوالا او دا حالات با پٹ وائی نو عیشیت سے دیقی ورطا ویلی والتا فقالت سألتنی عن شیئن ما سألنی عنہ احد قبلک ایل تا مخ کی چا دا پرشتانا لما ندکڑی پشتنه څواله پشتنه داغه و چې پیغمبر سم د شپې تاجد لا راپورته سو سبه کول اول دی ورته ویل ولکان اذا حب من الليل كبر عشر اول ورته پیغمبر سم مبارک راپورته سو لاس وره به ویل الله اکبر الله اکبر الله اکبر نو په زور یې ویل کې په زور نه ویل بیا عائشه صدیقه نه ویل بیا څه چم کوي بأوي للأسوار الحمد لله الحمد لله الحمد لله بيتويل سبحان الله وبحمده للأسوار للأسوار سبحان الله وبحمده للأسوار الله أكبر للأسوار الحمد لله سيسون أو للأسوار يتويل للأسوار يويل سبحان الملك قدوس سبحان الملك قدوس للأسوار يداويل او بیا لسوار ویل استغفر الله استغفر الله استغفر الله بیا لسوار ویل لا اله الا الله لا اله الا الله پیغمبر علیه السلام دا ویل بیا بیا تسویل اللهم اني اعوذ بك من زيق الدنيا وضيق يوم القيامه عشره لسوار بیا دا ویل ولی الله د دنیا د تنگی می وساتی یا الله د دنیا د مشکلات می وساتی یا الله د دنیا د مصیبتو می وساتی بیا بیا ویل ولی الله د اخرت ته تنگی می وساتی د اخرت د مشکلات می وساتی د اخرت د پریشانی می وساتی ثم یفتتح الصلاه رواه ابو داود ګره یو سړی راځي د پیغمبر علی السلام د حال پوښتنه کوي وس که دغه صحابي نه وای راغلی ما تا ته د محمد رسول الله خو یو سړی دا غواړي چې زه د پیغمبر علیه السلام پر نقش قدم ژوند تیر کړم و د شپې خو الحمدلله ډیر الله والا بزرګان ستا نیکان ستا زنانې ستا هغه تهجد لره پورته کیږي نو تهجد خو موږ کوو کله کله خاص کر په روزه کې خېټوله کوو نو که موږ دغه تورې هم ورواچو معمولي خبره ده د الله رسول پښتنه وسول د الله رسول به څه کول لس واره به ویل الله اکبر الله اکبر سیسلو لس واره ویل الحمد لله الحمد لله لس واره به ویل چې ویل سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده بیا به څه ویل لس واره پیغمبر علیه الصلاة والسلام سبحان الملك القدوس لسوارا بابي استغفر الله استغفر الله لسوارا بابي لا اله الا الله لسوارا بابي دا دعاء وكولي يا الله الدنيا دا تنقيم وساتي يا الله دا اخرت دا تنقيم وساتي بابي غمال اسم مبارك ولا ردي بابي اودس وكي بابي مطلب خبل من چدي اغا وكي وساجب خبر دا دا مشتي چكلا دا شبي يا سهار رابورتو سو اول موبايل خلاصو الا د چای میسج براغلی او چې ګرسز ما میسج تاله درغلی ته څه کوي ستا میسج مال راغلی دې زه څه کوم ما استاد سهار شروع په دې خبرو وسوله د پیغمبر علی السلام مبارک څه مانده و چې د الله په نامه یې شروع کوله صحیح سو لیکن پیغمبر علی السلام په داخپل بستر کې براپور ته سو سات کوي په مطلب بیدار هم سو خوب هم جنې ولاړی سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده الحمد لله الله اکبر خوښه دي خپل ده ترتیب استا خپل خوښ دي کاول سبحان الله لسوار وای بیا الحمد لله وای بیا الله اکبر وای بیا سبحان الله وبحمده وای بیا استغفر الله وای بیا لا اله الا الله وای چې څنګه وای هغه سی وای خو صرف خبره ده چې ما او ته د پیغمبر علی السلام لا رجدا غخبلكو الله أكبر سبحان الله الله أكبر